السلام علیکم څنګه یاست جوړه سکرایز په خیر شپه خو نه ده کوم د دې جاري په سبجیکټ خبرې وکړو نن کوم سبجیکټ راخته دي سیرالوجي مرخصه ده او آی سی ټي میتھډ یا ریپیټ میتھډ یعنی کټ کم میتھډ چې دی کټ چې دی په اخر کې درشم سیرالوجي په اول سر کې درشم سیده راځي چې پر سبجیکټ شروع کو سبجیکټ شروع کول مخه یو پلدا په دا کم لغات باندې سره خلاص کړ چې سیرالوجي څه مطلب لري سیده سیرو چې دی و سیرم ته وایي لوجي چې دا و سټډي ته وایي یعنی د سیرم چې موږ کوم سپینوینه ده داغه مطالعه کول سیده راځي چې مخته سیرالوجي د scientifically study of the serum and other body fluid سیرالوجي د سیرم او د بدن نور مایعاتو ساینسي مطالعه ده نو دلته دا مطلب دا دی د دې جملې مطلب دا دی وایي چې دا کوم سیرالوجي چې دا د سیرم یا د جسم کوم نور مایعات یا نور اوبه د هغو مطالعه ده د هغه مطالعه کوي په دې کې صحیح ده راځئ چې مخته ځو in practice the term of usually refer to the diagnostic identification of antibodies antigen in the serum د دې جملې مطلب دا دی وایي چې دا کوم یعنی د دې ټرم یا د دې لغات مطلب دا دی چې دوی موږ ته په تشخیص کې یعنی اشاره راکول یا په پیژندل کې د چی شي د انټي او انټیجن په سیرم کې دننه یعنی دا موږ ته د سیرالوجي موږ ته دا راشي یعنی په موږ په سیرم کې دا راشي موږ ته چې موږ په سیرم کې د انټي او انټیجن پیژندل موږ سره شي یعنی دا وورډ مطلب دا کوم پیژندل یعنی د ته اشاره کوي مثال اوس د دې خبرې مطلب دا دی ګوره زموږ جسم کې د موږ د جسم انټي هم شته د نورو د باندې څخه چې یو شی راځي د هغه انټي انټیجنټ هم وي یعنی د هغه خلاف انټیجنټ هم وي په هغه پیژندلو کې هم کومک راکوي سیده په یاد ولرئ مخته جو اوس خپل اتوماتیک په دې سره خلاصوي such antibodies are typical formed in the response to an infection against په دا ډوله انټي په معمولا د انفیکشن په ځواب کې رامنځته کیږي په مقابل کې دا مطلب دا دی وایي چې دا انټي شي د زموږ په جسم کې چې هر وخت یو انفیکشن یا یو داسې میکروب راځي نو د دې په مخالف کې یا د دې په ځواب کې انټي جوړ شي نو بیا هغه انټي د پیژندلو دپاره یعنی د هغو د تقسیم یعنی د په دې کې کوم یو د چیش انټي یا د چیش ته د چیش نه ده د هغو پیژندلو دپاره دا ټیسټ موږ استعمالوو صحیح ده اوس خپله دلته سره Serology has been used historically to confirm infection with bacteria, fungi and virus. نو دې مطلب دا دی چې سیرالوجي چې د داسې ټیسټونه یا د داسې میکروب دپاره دا ټیسټونه کنفرموي یعنې په معلومیږي لکه بکټریا یعنی یو بکټریا وي یا فنګس یا وایرسونه یعنی د دې یو انټي یا د دې دپاره چې کوم انټي جوړ شوي یا د دې خلاف کوم انټي چې جوړ شوي هغه موږ ته په دې سیرالوجي کې راشي سیده دا دونه غټ کنفیوژن نه لري یعنی سیرالوجي چې د زموږ په جسم کې چې کوم سیرم وي په سیرم کې چې کوم انټي جوړې شي هغه که د وایرس دپاره جوړ شي که د فنګس دپاره جوړ شي که د بکټریا دپاره جوړ شي که د بل شي دپاره جوړ شي نو هغه موږ په دې ټیسټ یعنی په دې طریقه په دې سیرالوجي کې معلوموو صحیح ده راځئ چې مخته ځو that are difficult to detect by the other method دی وایي یاره چې که ته اوس راواخلې بل طریقه یعنی بل په بله طریقه یې معلوموې نو هغه ډېر مشکل پیدا کوي صحیح ده وایي دا سیرالوجي په طریقه چې دا ډېر اسانه ده صحیح ده راځئ چې مخته ځو میتھډ یعنی دا کم میتھډ په دې کې موږ استعمالوو یعنی کومه طریقه په کومو طریقو باندې ټیسټ کوو سمه ده اګلوټینیشن ورته وایو اګلوټینیشن چې دی دا بیا داسې طریقه ده چې په دې کې د سیرم د یخی سي سیرم ریجنټ سره یخی سي هلته ریاکشن وکړي موږ په هغه معلومو په دې باندې وډال ار افیکټر سی آر پي ایسو ټایټر په دا طریقه باندې کوسي ده یا هیمو اګلوټینیشنز چې ورته وایي په هغه طریقه باندې هم کېږي یعنی فری پیټین په نامه باندې یا پریسپشن په نامه ټیسټ باندې هم کېږي الیزا میتھډ باندې هم کېږي ویسټرن بوټل ټیسټ چې ورته وایي دا طریقه باندې هم کېږي امینو فلورسنس ایسے میتھډ چې ورته وایي په دې کې هم کېږي فلو سایټومیټري کې هم کېږي ریډیو امینو ایسې په طریقه باندې هم کېږي آی سی ټي میتھډ یا ریپیټ میتھډ باندې هم کېږي یعنی په دوه طریقو باندې دا چې ما کوم نومان در واخیستل د ټوله د یو میتھډ یعنی د یو طریقو نومان دی صحیح ده که ما کوم ځای کې پروننسیشن غلط کړی هغه ته خپله هم سم وایاست صحیح ده دا بیا پر دې ټولو باندې زه په بل پارټ 2 ویډیو کې درښیم چې دا ټوله طریقه څه شته صحیح ده ما چې خالي په یاد وساته په دوه طریقو باندې په سیرالوجي کې ټیسټونه پکېږي اوس ګوره که تا ډال کړی یعنی ته یو شل
80 مایکرون سیرم راواخلې هلته کښېږدئ بیا ریجنټ ور واچوئ دې ته اګلوټینیشن وایي یعنی ته یخې کولو طریقه په دې کې استعمالوئ ده نو دا ګرد داسې دی یا دې کټ راواخلئ مثال د ملیریا کټ راواخلئ ټایفایډ کټ راواخلئ دې ته آی سی ټي میتھډ وایي یعنی ریپیډ میتھډ دا میتھډ مطلب دا دی طریقه کول ده یعنی یو په کار الایزا په الایزا خو بیخي ډېر ویډیو راغلی دی ویډیو ډېره نه ورته کوم ما مقصد چې دلته څه شته او هغه زه درښیم ده اوس راځو آی سی ټي دلته اوس ما تاسو ول آی سی ټي میتھډ باندې مې سره اوس دلته خپله در خلاص کوم ده آی سی ټي میتھډ څه شته نور میتھډ په بعد کې درښیم دلته آی سی ټي ورسره درښیم ده آی سی ټي یا ریپیډ ټیسټ ریپیډ ټیسټ چې دی مطلب دا دی یو دم ټیسټ کول یعنی یو دم ریزلټ ورکول یعنی چابک ریزلټ ریپیډ مطلب چابک سیده او دې ته بل نوم هم ورکول کېږي آی سی ټي یعنی ایمینو کروماتوګرافیک ټیسټ ته وایي کېږي سیده دې ته وایي کېږي دې چې مخصوص ICT test is the most common test in the diagnostic laboratory all over the world for the rapid finding in the field of diagnosis and treatments. دی وایي چې د ICT چې ده دا یو کومن یو ټیسټ دی یعنی معمولي ټیسټ دی داسې نه دی چې اوس سړی ډېر سخت وایي یا ډېر سخت طریقه ده په دې باندې موږ یو تشخیص کوو په لیبارټریانو کې استعمالیږي تشخیص وکړي دا کټ باندې سیده په ګره دنیا کې یعنی کم طریقه یعنی په چټک طور باندې یعنی په چابک طور باندې پیدا کوو چې هغه یعنی ناجوړې پیدا کوو د هغه دپاره علاج پر وکړو یعنی کټ ته راواخلئ په هغه دې ټیسټ وکړئ هغه ژر رزلټ درکړي ریپیډ فایډینګ ټیسټ ته وایي کېږي یعنی اوس موږ معلومو د چیشت دی دا اوس ملیریا و ټایفایډ و چوش و هغسې معلوم شو د هغه علاج وکړو یعنی په ګره دنیا کې په دې کې داسې طریقه باندې کار کوي اوس د دې ما د دې آی سی ټي مطلب دا دی چې زه تاسو اوس ایمینو کروماتوګرافي در وښیم یعنی دې څنګه د میکانیزم څنګه استعمالیږي یعنی دې کې دا سیرم څنګه تېرېږي صحیح ده اوس یې زه درښیم مثال دا یو کټ دی ته راواخلئ سیرم در واچوئ په اول سره کې سیرم اوس ګورو دا ایرو نشان داسې روان دی سیرم کې چې شي انټي باډیز یې لیبل انټي باډیز یې دا انټي باډي سره انټیجنټ یې صحیح ده نو دا ځي مخته په دې کټ کې پرایمري انټي باډیز او سیکنډري انټي باډیز ورته ولاړ یي صحیح ده نو چې دا کله مخته روانې که دا آی جي ایم و یا آی جي جي و هر شی چې و د هر شي یعنې زړې انټي باډیز وې یا نوي انټي باډیز وې یا انټیجنټ و نو هغه چې هر انټي باډیز و د هر ځای هر شی چې و هغه هلته ورسره وموښلي مثال دا وګوره د ټیسټ لین دی هغه دلته راځي ورسره وموښلي راټیچ شي چې اټیچ شي هلته دوی موږ ته رنګ راښکاره کړي چې دا رنګ راښکاره کړي بیا موږ وایو چې یاره دا آی جي ایم پازیټیو دی آی جي جي پازیټیو دی دا رقم یعنې هر شی چې راغلی هغه دا رقم طریقه باندې دی موږ ته ځان راښکاره کوي سیده په دا نور کټانو کې موږ ګوره کټانو کې دوه لینې په د دې دواړه لینې باندې یا که د انټیجنټ په نوم وي انټي باډیز به ولاړ وي که د انټي باډیز معلوم وي انټیجنټ به ولاړ وي سیده نو داسې اپوزیټ به یا به انټي باډیز ولاړ وي د هغه په مابینځ کې سینډویچ طریقه استعمالوي سیده نو دا طریقه باندې دا کټ معلومیږي دا د دې میکانیزم داسې دی دا کوم ایمینو کروماتوګرافي چې ورته وایي نو دا رقم طریقه باندې استعمالېږي دا لینو کې انټي باډیز ولاړ وي نو دا هلته انټي باډي سره اټیچ شي په اټیچ کېدو کې د ریاکشن سره ښکاره کړي هغه ریاکشن څه بیا موږ وایو چې یاره دا پازیټیو دی نیګیټیو دی چیش دی پلسپرم انټي باډیز روان دي ایکس انټي باډیز روان دي او ټایفایډ دی دغه آی جي ایم دی زوړ دی نوی دی چیش دی څه دی او پر دې باندې ویډیو جوړه کړې ده چې آی جي ایم چیش دی او آی جي جي چیش دی پر دې ما ویډیو جوړه کړې ده څه ده شاید په سیرالوجي کې اوس موږ کم ټیسټونه کوو هغه کې موږ ایچ آی وي کوو ایچ آی وي په کټ باندې مراد صحیح ده ایچ بی ایس کوو اور ایچ سی وي کوو ایچ آی وي کوو ایچ ای وي کوو اور ډینګي الایزه طریقه باندې کوو اور ډینګي چې کوم آی جي ایم آی جي جي دغه دواړه یا په الایزه کوو یا په دغه کوو کټ میتھډ باندې هم کېږي صحیح ده پریګننسي چې ده هغه هم کېږي این ای چې ده هم الایزه باندې کېږي ایم ټي چې ورته وایي یعنې میټکس چې دی دا هم په کېږي په الایزه کې او په سیرالوجي کې کېږي ویډال کوم چې سلایډ طریقه چې ده هغه هم په کټ کېږي ټایفایډ آی جي ایم آی جي دا هم په سیرالوجي یعنې په کټ طریقه باندې کېږي ریفیکټر چې دی هغه اګلوټینیشن طریقه استعمالي یعنې ښه کېدل اور دغه چې دی سی آر پي چې ده دا هم په سیرالوجي کې راځي اور کوم چې ایسو چې ده دا هم په سیرالوجي کې راځي آر پي آر چې ورته وایي هغه هم په سیرالوجي کې راځي یا ټي پي ایچ ایچ ورته وایي دا هم په سیرالوجي کې راځي یا سکرپ
ټایپس په نامه باندې چې دی دا هم په سیرالوجیک راځي. سیرالوجي بیخي غټه ده، بیخي بې اندازې غټه ده. دا ما داسې معمولي ټیسټونه ټاپ درته راپورته کړه. دا ټیسټونه په سیرالوجي کې کېږي. سیده په دې کې سیرم ولیږي یا په کټ کېږي، تقریبا اکثر یا په کټ کېږي یا په الایزا میتډ کېږي یا په پی سی آر میتډ کېږي یا په کوانټیټي طریقه باندې کېږي. پر دې ټولو باندې بیا ویډیو راځي سیده چې دا څنګه طریقه باندې دوی ټیسټ کوي. سیده